بسم الله الرحمن الرحيم. زو تخبل طرفنا خبل صدر سيبت طرفنا تقورا زل سوابائي تمسلم ليك دو طولو ورقرانو دو طرفنا خبل جي گمده مشر شیراز باچا تا دير دير مبارك بات پیش کوم چنن جي گمده نو سپیشل اسسسٹن تا غي جي گمده نوٹیفیکیشنو شو انو دا د زل سوابای ته پارا ډیر زیادت خوشاله خبره را چې د باچا سی غونډه کې زمونږ یو مشر چې ډیر خاندانی خلک دي مشران هم ته د علاقې خدمت کړی دي هغې ته یو پیره بیا یو موقع میلاو شوه چې هر څومره میاشتې چې د دې علاقې ته د خلکو ته رزړو د زل سوابای ته پوره صوبې ته د خلکو خدمت وکړي نو د باچا صاحب چې کوم دی ډیر ډیر مبارکباد د هغې فیملی ته ټولو ملګرو ته پوره زل سوابای ته مبارکباد پیش کوو او تدینا پس چې کوم دی د خپل مشر امیر مقام صاحب د خپل مرکزی قائدینو او خاص کر د امیر مقام صاحب ډیره زیاته شکریا ادا کوو چې زل سوابای ته په درنستر گو قتل او زمونږ باچا صاحب له کوم دی منډو والا کوشش وکړو دا او دراله ابو د امیر مقام صاحب نه نورم چې کوم دی امید لرو د سوابای خلک د مسلم لیگ ورکران جرنل ټول عوام چې سوابای ته به نورم په درنستر ګورو ان شاء الله تعالی نور او دی بم ورکی چې د سوابای د محرومیای چې کمیدی تغی ازاله وشي او باچا صاحب ته یو پیره بیا ډیر ډیر مبارکباد. والسلام.